الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. سلورم سپارہ سورۃ آل عمران آیت نمبر 172 یوسل 2 په صورت کې درې سیوے اول حصہ کې اثبات د رسالت ہو. په دې صورت کې دویمه حصہ کې بیا بیان د اول حصہ کې اثبات د توحید او دویمه حصہ کې اثبات د رسالت ہو او دریمه حصہ کې بیان د جهاد فی سبیل الله تعالی ہو. د اثبات د توحید لپاره د جماعت د مسلمانانو سلور اصول ذکر کېدل 15 بلکې د کله نه چې د جهاد باس شروع کړو نو 15 اصول ویلو. یو اصل داو چې د مسلمانانو جماعت عقیده ویوي. دویم اصل داو چې د مسلمانانو منشور دا به قرآنی. دریم اصل داو چې د مسلمانانو جماعت هر یو کارکن به کار کوي، فعال به. او دریم قانون یا اصل داو چې د جماعت ارکان به خپل مال په جماعت باندې لګوي. او پنځم اصل دا دی چې په جماعت کې به غیر سړی رازدار نه ګرځي. د دې 15 اصولو دپاره په صورت کې نمونې بیا ذکر کېدې د احد او د بدر. چې احد کې وګوره مسلمانان لوګون ته کې د امیر په خبره منلو کې تینا رائے کې اختلاف راغی نو څومره نقصان وشو. او په بدر کې تعداد کم دی خو چې د امیر پر رائے کې اختلاف نه دی راغلی نو الله څنګه مدد کړی دی. نو تیر شوي سبق کې الله رب العزت د احد د شهداو مرتبه ذکر کړه چې د احد شهدا د الله په نسبت باندې ژوندي دي د الله سره او جنتی رزق خوري، خوشاله دي، د الله له طرف نه د نعمتونو خوشخبری اوري او بیغمه دي. اوس د دې آیت نه چې کم په احد کې زخمی صحابه داغي مرتبه ذکر کړي د ژوندو صحابه. ځکه چې په احد کې زیات مسلمانان اکثر د اویاو پورې شهیدان شیو او اکثر زخمیان شیو او کافرو به ذهن کې داوا چې مونږه به جنگو ګټو. خو چې کله دوی د خالی په ورځ باندې د احد جنگ شو، کله چې د اتوار راشوه نو دو خبرې دي. یو دا چې نبی علیہ السلام سره پزړه کې یو فکر پیدا شو چې لکه ټیک د مونږ سره خو لکه کفارو جنگ وکړو مونږ ته ښه کافي نقصان راکړ، خو اسې نه چې اوس زمونږ د کمزورۍ نه بیا پیداوالی او بیا را باندې رانی شي. نو نبی علیہ السلام اعلان وکړو وی الکه روزی بیا زور پسې. خو ګوره هغه کسان به ما سره ځي کوم چې پرون زخمیان شوي دي، نوي کسان به نه ځي.
یو روایت کې دا دي چې اویا کسه تیار شو، دویم روایت دا دی چې 200 کسان تیار شو. هغه پرونی زخمیان، هغه پرونی شهیدان چې لکه اومې زړه دردېدلی دی او اومې بدنونه خوږ شوي دي، ولیکن هغې راووتل او د نبی علیہ السلام سره روان شو او نبی علیہ السلام په هغې پسې یو ځای د حمراء الاسد تر هغې ځای پورې نبی علیہ السلام په دې پسې لاړی. هلته ابو سفیان د کافرو د لښکر مشر و. ابو سفیان ته چا ووې چې هغې در پسې راووتل، بیا را پسې راووتل. نو ابو سفیان ته یو کس ووې وایي وروره کله چې زمری روغي نو بیا هم دی په حمله کې لا ګزاره کوي، خو چې دی زخمی شي که نه بیا دی بل شان چک لګوي. وی هغه زخمیان شوي دي او اوس در پسې راځي، اوس د سره سمې لوبې کوي. نو ابو سفیان د هغه ځای نه باګه وکړه د حمراء الاسد نه، خو لیکن ورسره یو پروپیګنډا وکړه. ابو نعیم یا نعیم ابن مسعود یا نعیم ابن مسعود دا یو کس دی، هغه ته ووی او یو بل روایت کې دا دی چې یو عبدالقیس د هغې قافله را روانه وه، هغې ته ووی چې محمد ما پسې راوتی دی، خو لیکن یو خبره ورته وکړه، ورته ووایه چې بس ابو سفیان بیا ځان تیار کړی دی، لښکر یې تیار کړی دی، ورقریب په تاسو حمله کوي، یو دمکي زمونږ ورسوه او په خپله یې ودانګل. یو خدا روایت دی، دا مې یو خبره وکړه. دویم روایت دا دی کله چې ابو سفیان دی د احد نه ووتل او نبی علیہ السلام شهدا راړل، نو ابو سفیان ته چا وسوسه واچوله چې یلکه تا خو لکه دي تر کافي حده پورې کمزوري کړل، خو لیکن مقصدي کسان خو ټول پاتې دي. نبی علیہ السلام پاتې دی، ابوبکر صدیق سے پاتې دی، حضرت علی پاتې دی، حضرت عمر پاتې دی، صرف حضرت حمزه شهید شوی دی او نور ټول کشران صحابه دي. مشر لیډر مشران د مشورې او د جرګې مشران کسان د رای والا کسان ای کې خلا د مطلب کس تاسو نه دی وجلی، دا څنګه تاسو وګټو. نو هغه داسې کار وکړو چې هغه دغه کس راولېږه چې ورته ووایه چې بس موږ ته حمراء الاسد کې ناست یو او بیا جنګ کوو. کله چې دغه کس راغی او نبی علیہ السلام ته سوال جواب رال چې ابو سفیان بیا پرډي ناست دی او وی روزه، نو پیغمبر خو ډېر غیرتي او خدا نو ویل چې زه پسې یم او تاسو پسې نه کوم جنګ یا حارو مني. نبی علیہ السلام اعلان وکړو ویله که روزئ، خو صحابه هغې فوراً تیار شو، دغه تعداد کم چې دو روایته ما ووي 70 یا 200 او ووتل. چې کله ووتل حمراء الاسد ته چې ورسېدل ای ټول تښتېدلي وو، خو په حمراء الاسد کې هلته بیا میله لګېده او دوی هلته اخیستل خرڅول وکړل، بغیر جنګه ګټور واپس شو، دشمن څه شو وتښتېد. نو هغې یو قسم له ګټلې جنګ څه کو وبیله. نو الله رب العزت د صحابو تعریف کوي چې د نبی علیہ السلام صحابه دومره نران دي چې سره د دینه چې پرون پې د تورو ګزارونه شوي دي، چوری چوری دي، په کورونو کې شهیدان پراته دي، خو لیکن د پیغمبر د الله او د الله د رسول امر مخې ته نکړه نه کوي، دې ته وایي صحابه. نو الله د هغې تعریف کوي په دې آیت کې، نو فرمایي الذین هغه کسان استجابوا لله چې قبولتیا وکړه خاص الله د پاره ور رسولو د نبی علیہ السلام د پاره، قبولتیا د الله او د الله د رسول د پاره وکړه، ځکه پیغمبر چې کومه خبره کوي دا د الله خبره ای، او چونکه الله په خپل ډایرکټ د خلکو سره خبرې نه کوي، په واسطه د چا کوي؟ د پیغمبر علیہ السلام کوي. نو ځکه یاد کړه نبی علیہ السلام من بعد ما اصابهم القرح، پس د هغې نه چې رسېدلی و دوی ته زخم، دوی ته پرون زخم رسېدلی و، خو سره د هغې نه استجابت کوي، قبولتیا کوي.
اشاره دیتا دا چې طبیعت خو ډیر وړو کې سیز دی طبیعت خو ډیرو سر طبیعت دا خو ډیر وړو کې سیز دی کستا بدن چوری چوری زخمی زخمی هم وي خو چې دا الله امر راغی نو دا زخمی بدن هیڅ شی نه دی دا به ځان ته خنکې نه چې زه خوږ یم پوهېږې که نه چې د الله امر راشي بیا به دا نه وي چې زما سر خوږېږي بیا به دا نه وي چې زما خپې خوږېږي بیا به دا نه وي چې یاره زه خو پرونی زخمي ما بیا به دا نه وي چې یاره ما سره په کور کې مساله ده د هغې په کور کې شهیدان پراته دي خو دا نه وایي چې یاره زه پسې یم او ته اوس نن بیا هم بوځئ صحابه دا نه وایي چې د ما بدن باندې خو پروني د تورو داغونه پراته دي دا نه وایي روان شو الله وی استجابت یې وکړو پوره پوره خبره یې ومنله بغیر د چون چرا او د اعتراض نه په چوپه خوله تور راواغ سو چې ځو دې ته وایي صحابیت دې ته وایي ملګرتیا دې ته وایي یارانه د صحابو او د نبي علیه السلام او مونږ تاسو سر مې خراب دی سر زمونږ ستاسو دین د سر ګرځېدلی دی سر برابرو ای با اکا سر برابر نو هیڅ شی نشته للذین احسنوا منهم د پاره دا کسانو چې نیکي وکړه د دینه واتقوا او ویردل د الله نه ویریدل د سنه د سستیانه ځان بچ کړه سستیانه نیکي وکړه راپاسېدل او ځان بچ کړه سنه سستیانه نو سبې د دې لپاره اجر عظیم ډېر لوی اجر تاسو ته پته ده دو قسم عبادت دي یو عبادت دا دی چې خلک هم کوي او تیم کې موږ خلک هم کوي او تیم کې تا سره کمال خبره ګورې نه ده تیم کې او خلک هم کوي خلک هم مسواک کوي او ته هم کې ته هم خلک هم سپینې جامې اچوي او تا هم اچولې دي خلک هم ټوپۍ اچوي تا هم اچولې ده عبادت دی خو سره زور زبردستی نه دی نه پکې تا ته څوک څه کوي دا خو لکه یو عام عمومي څیزونه دي آسان سنت تھی آسان د دې نه نور اساني دي شي پخې طرف ځه پنسي اوچتې کا سترګې تورې کا برې توخرایا مسواک ووهه سپینې جامې واچوه ټوپۍ په سر کا او داسې څو وظایف دعاګانې زده کا د دې نه خو نور دین نشي اسانې دی دا د دین د ټولو نه آسان ترین اعمال دي دا د دین د ټولو نه آسان ترین څه دي اعمال دي دا خو ټوله دنیا کې نو کته کې نو دا کمال خبره ده خو لیکن هغه شان نه ده کمال خبره به اله ای که نه چې نه تعالی خپل بدن اجازت درکوي څه مې ووی نه تعالی خپل بدن اجازت درکوي نه تعالی خپل طبیعت اجازت درکوي نه تعالی خپل ټبر اجازت درکوي نه تعالی خپل علاقه اجازت درکوي او د هغې باوجود بیا هم ته یو سنت عمل کې یو نیک عمل کې په داسې عمل باندې بیا اجر عظیم دی په دې نور باندې اجر دی خو اجر عظیم نه دی اجر عظیم په دې دی دې وجه نه حدیث کې راغلی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی من تمسک بسنتی عند فساد امتی فله اجر 100 شهیدین چا چې یو سنت راونیو خو کله عند فساد امتی کله چې زما امت کې فساد راغلی او هغه سنت پرېښودی سنت یې څه کړی پرېښودی نو د دپاره د 100 شهیدانو ثواب دی دا ولې په نور په دې عامو سنتو باندې 100 شهیدانو ثواب نشته او دا چې کوم سنت چې امت پرېښودی دی د هغې پر اخیستو باندې 100 شهیدانو ثواب دی وجه به دای علماو لیکلي دي چې د دې سنت ژوندي کول به ګراني د دې سنت ژوندي کول به صحیح تا سره به معاشره نه تیارېږي تا سره به ټبر نه تیارېږي تا سره به رور پلار ګاونډ مولیان عوام دینداره بې دینه دا به تا سره د هغې په ژوندي کولو کې تیارېږي نه
نو د هغې په ژوندي کولو کې به ته ډېر تکالیف تېرې، زغم به کې، ډېرې خبرې به مخې ته کې. نو په یو کس بر باندې په پیغور راځي، مړه د دې دور خو تېر شوی دی، دا دې به کې څه شی شروع کو، دا خبرې اوس څوک کوي؟ نو څوک به وایي نوی دیني شروع کو، حالانکې به زاړه سنتي. نو څوک به وایي د دې دور ختم شوی دی. نو څوک به وایي د چې کوم دی نو اوس د ځان نه پکې کارونه شروع کړل. نو یو خبره پتا داسې ده لکه د تورې ګزار، نو ځکه د 100 شهیدانو ثواب ورکوي. او عام سنت په دې خو څوک چاته څه نه وایي، او خو ګرځه کبرې تا خرولي تا ته څوک څه نه وایي، که ته مسواک کړې تا ته څوک څه نه وایي. دا هغه سنت دی چې د کومو په ژوندي کولو باندې خلک تا ته بد ګوري. پوهېږې که نه؟ نو د دې وجې نه دلته د صحابو د خپل بدن او د خپل منشا او د خپل طبیعت او د کور د مسایلو باوجود یکدم د نبی علیه السلام سره څه شو؟ پاسېدل. نو سی ووی چې نیکي وکړه، یعنې توره یې راواغسته. ځکه توره نیکي راغستل هم ګورې نیکي ده ښه، او که نه مونږ خو نیکي صرف نه پلون ته وایو، توره راغستل هم څه شی دی؟ او که نه یاره نیکي ده. او واتقو او ځان یې بچ کړه څه نه؟ د سستیا نه. نو د دې لپاره څه شی دی؟ اجر عظیم. دې لپاره اجر لوی دی. نو چې کله اجر لوی دی، دا کم کسان دي؟ الذین دا کسان دي قال لهم الناس چې ووی دي ته خلکو. کومو خلکو؟ هغه جاسوس چې راغلی و، چې ابو سفیان راغونډ شوي دي او بس پتا پسې اوس بیا را روان دي. هغه نعیم ابن مسعود، ابو نعیم بن مسعود اشجعي یا ابو نعیم دی، نعیم دی یا نعیم دی، او یا چې کوم دی عبدالقیس هغه قافله را روانه وه، او دغه ورته وي چې به موږ پسې بیا را روان یو. نو هغه کسان چې وي دي ته خلکو سی ورته وي چې ان الناس قد جمعوا لكم، تایک سره خلق را جمع شوي دي ستاسو دپاره، خلق را جمع شوي دي ستاسو دپاره، بیا لښکر راغونډ دی، بیا د جنګ دپاره خلق راغونډ دی. نو فخشوهم، نو ویرېږي د هغې نه. څو خبرې وکړې؟ 2 خبرې وکړې. یو وي و ډېر غټ تعداد راغونډ شوی دی، بیا را روان دي. یو کار یې دا وکړو، دمکي ده که نه؟ او دویم ویرېږئ، یعنی هم په تعداد ویرېږئ او هم په زړونو کې ویرېږئ. دوی 2 کاره وکړل. چې کله هغوی ویرېږئ نو جواب فزادهم ایمانا، نو الله زیات کړه دوی لره ایمان. الله د ایمان څه کړه؟ نورم مضبوط کړه. دوی وی موږ خو غواړو شهادت، د چا په قسمت کې و پرونو ته میلاو شو، موږ ته به نن میلاو شي، راځئ چې ځو. ایمان نورم مضبوط شو، یعنی اثر د ایمان نورم کلک شو. ایمان سوا کېږي نه، اثر د ایمان. ځکه ایمان چې څومره مضبوطېږي دومره سړی دشمن نه یېرېږي. الله ایمان نورم مضبوط شو، ایمان نورم هغوی ویرېږي، هغوی بیا را پاسېدل. وایي داسې دي، او دوی خو دباو دې لپاره کړو چې دوی ویرېږي. وایي پخ شو م ویرېږئ، فزادهم ایمان، هغه ایمان نورم سوا شو. بل هغوی ورته وي خلک ډېر راغونډ شوي دي. د هغې جواب وقالو دوی وی حسبنا الله، کافي دی موږ لره الله، ونعم الوکیل، او څه ښایسته کار ساز دی. وایي زموږ سره الله شته که نه؟ که هغوی ډېر دی یي به موږ له څوک کافي دی؟ الله کافي دی. نو چې خدای ورسره مل نه عبدالرحمنه که لښکر یې ورسره یک تنهایی. صحابه داسې نران خلک وو. دې دی نه کتل چې مونږ کم هم شو خوږ هم شو، ډېر دي او فاتحین هم یو قسم جنګ هم ګټلی دی. نه نه مونږ سره الله دی که نه؟ مونږ سره الله دی که نه؟ دا د ایمان اعلی مرتبه ده چې یو سړی وایي الله زما سره دی، زه له چا څه پروا ساتم. علماو لیکلي دي چې کله ابراهیم علیه السلام اکی یوازې و که نه، هغه سره خو دغه وخت کې څوک ملګري نه و. چې کله نمرود اور ته وغورځاو، اور ته څوک ورسره و؟ ابراهیم علیه السلام چې اور ته ګزارو، څوک ملګری ورسره و؟ ټوله دنیا مخالف وه که نه وه؟ ټوله دنیا مخالف وه. خو لیکن چې څنګه اور ته ګزار که په هغه ټایم کې هغه د خولې نه دا کلمات وتي وو، حسبنا الله ونعم الوکیل. او صحابه هم په دقه وخت کې چې پوه یو چې لکه ګیر یو، خو نه، حسبنا الله ونعم الوکیل بهترینه دعا ده. دا ګوره یاد وساتئ، کله یو تکلیف راغی دا به کې زده کوئ،
یو تکلیف راغی، مالی تکلیف راغی، بدنی تکلیف راغی، دشمن راغی، بل څه دا بهترینه وظیفه ده. حسبنا الله ونعم الوکیل. خو لیکن تش الفاظ ویل نه، په دې یقین سره ویل چې الله شته که نه یاره. دې مې یو بله خبره را یاده شوه، دا خودکشي خلک ولې کوي؟ دې الله ځان سره ملګری نه ګڼي. دا بچي ولې وژني خلک؟ دا دی ولې بچي وژني؟ و یاره دا به ماله څوک ساتي؟ ځان ولې وژني؟ و یاره بس نشم ساتلی ځان، د ځان حفاظت نشم کولی، ځان نشم ساتلی. بچي اکثر ځان څه وکړي؟ پانسي کېږي که نه، ګولۍ وخوري، ځان پر ډزولي. دا خودکشي چې څوک کوي دا دی ولې کوي؟ د ده یقین لا نه دی جوړ چې زما الله ملګری دی. چې کله تا ووایي الله زما سره دی نو څه غم پاتې شو؟ څه غم پاتې کېږي؟ چرې به هم دی خودکشي ونه کړي چې الله زما سره دی و نعم الوکیل او بهترین کارساز دی. په دې وخت کې سختی نه، سبا به ښه ورځ راولي، سبا به ښه ورځ راولي. نو دې به هر څومره تکالیف چې دته به آسان شي، دته به څه شي؟ آسان شي. صحابو دا جمله وویله حسبنا الله ونعم الوکیل او ووتل. 8 میله مزل یې کړی و. څومره؟ د مدینې نه حمراء الاسد ته 7-8 میل مزل علماو لیکلی دی. 8 میله مزل یې وکړو او چې لاړل هغوی تښتېدلي وو. نو دوی وایي دښمن څه شو؟ تښتېدلي وو. نو خفه راغله که خوشحاله راغلل؟ خوشحاله راغلل. هغه غم یې په څه بدل شو؟ په خوشحالۍ بدل شو. او الله یې څومره صفتونه وکړل؟ وایي نران دي، نران دي. د دې وجه نه خلاصه دا ده چې هر څومره تکلیف مخې ته راځي، خو لیکن چې د الله امر راغی که نه بیا به سستیا نه کوې. دویم دا په تکالیفو کې به کلک یقین په الله ساتي چې حسبنا الله ونعم الوکیل. د دې نه بله ښه جمله هغه نشته. الذین کسان استجابوا لله چې قبولتیا وکړه، حکم منلو الله لره و رسولو نبی علیه السلام لره، من بعد ما اصابهم القرح، پس د هغې نه چې رسېدلی دوی ته زخم، للذین احسنوا منهم، د پاره د کسانو چې نیکي کړې وه، منهم د دوی نه، واتقوا او یریدلي د الله نه یا پرېښود او سستیا نه وکړې، نو اجر عظیم شدید لپاره اجر لري. الذین قال لهم الناس، کسان چې ویلو دي ته خلکو یعنې جاسوسانو، سی ورته ویلو چې ان الناس قد جمعوا لکم، چې یقینا هغه خلک، کم خلک؟ هغه کافران، قد جمعوا لکم، هغوی خو را جمع شوي دي، لکم تاسو دپاره، نو فخشوا ویرېږئ د هغوی نه. نو څه چلو شو؟ فزادهم ایمانا، پس فوراً الله زیات کړي دوی لره اثر د ایمان. وقالو دوی ووایي حسبنا الله، کافي دی موږ لره الله، ونعم الوکیل او څه ښایسته کارساز دی. صدق الله العظیم. دعا کې الله مغفرت توفیق راکړي، ستاسو نه شي مصیبتونو نه، تکلیفونو نه، آفتونو نه، د هر قسم پریشانونو نه، مصیبتونو نه بچ کړي. څومره بیماران دي کورونو کې، اسپتالونو کې، شفای کامله عاجله مستمره نصیب کړي. څومره وفات شوي دي زمونږ مشران، کشران، وروڼه بایګان، نارینه زنانه، یا الله ګناهونه یې معاف کړي، درجات اوچت کړي، ګناهونه په نیکو باندې بدل کړي. مونږ ځان کدن د سختو نه وساتي، قبر عذاب نه وساتي، د آخرت رد رسوای نه وساتي، د هر قسم پریشانو نه وساتي، د دنیا او د آخرت د هر قسم پریشانو نه وساتي. ته زموږ نه رضا شي. وصلی الله علی محمد وعلی آله وصحبه اجمعین برحمتک.